غاني اوريدل حرام دي، فلم قتل حرام دي، داغي کاروبارم حرام دي. كم سړی چې دا کاروبار کوي هغې د بل میموري کارډ ته د بل موبایل ته ګانې خېږي فلمونه خېږي دا سوچه حرام خوري. دا زه ښه په بصیرت سره ویم، یو عالم هم دا فتوه نشي ورکولی چې دا کار حلال دی، بلکې دا ډبل ګناه ده. قرآن کریم کې الله رب العالمین ذکر کړي که نه، وليحملن اثقالهم واثقالا مع اثقالهم، خامخا دا خلک دا مجرمان خپل پیټې د ګناه به هم په ورځ د قیامت باندې اوچت کړي، او پیټې د ګناه د هغه چا چې دوی ګمراهۍ ته رابللي او ګمراه کړي وو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلي مو، من سن سنه حسنه فله اجرها واجر من عمل بها، چا چې یو ښایسته طریقې ایجاد کړه ده ته ثواب د هغې میلاویږي، څوک چې پرې عمل کوي د هغې ثواب هم ورته میلاویږي. ومن سن سنه سیئه، چا چې یو غلط طریقه ایجاد کړه غلط طریقې را بنیاد یې کېښودو، فله وزرها ووزر من عمل بها، ده ته د هغې ګناه هم میلاویږي او څوک چې پرې عمل کوي د هغې ګناه هم ورته میلاویږي. لهذا زه ډېر وروڼو ته درخواست کوم، کم ملګري چې هغې دا کاروبار کوي، کمپیوټرو دکانونه دي، د موبایل دکانونه دي، د الله نه ویریږئ، خپل ځان مه ګناهګاروئ چې ډبل ګناه ستاسو په سر باندې واقع شي او پرې وځي. پخپله هم ګمراهي، بل سړی دې هم ګمراه کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم بل حدیث کې راغلی، امام احمد خپل مسند کې نقل کړی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای، من دعا الی هدن کان له من الاجر مثل اجور من تبعه، چا چې هدایت طرف دعوت ورکاو ده ته به اجر میلاویږي، ثواب به میلاویږي، او ثواب د هغه چا چې د ده خبره یې ومنودله. لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا، دا به هېڅ د هغې د اجر نه څه کمی نه راولي. ومن دعا الى ضلاله، او چا چې ګمراهۍ طرف ته دعوت ورکاو، کان علیه من الاثم مثل اثام من تبعه، ده ته به ګناه دومره میلاویږي لکه څنګه څومره چې په دې باندې عمل کېدلی شي. دغه ګناهکار څوک یې هم هغه ګناه به ده ته میلاویدلی شي. لا ينقص ذلك من اثامهم شيئا، د هغې د ګناه نه دی څه کمولی نه شي، خو چې په دې باندې چا هم عمل کاو بس ته به په ګناه کې مبتلا کېږي.